مسلمانانو ورونو او خویندو زه به تاسو ته د راحت نسخه وښیم، هغه دا چې د خپل ښي طرف ته د خپل چپ طرف ته وګوره. د ډیرو غمزپلو خلکو اوښلنې سترګې به ووینې. لور په لور په هر کور، هره سیمه او هره دره کې به د دردونو له امله زګیروي واورې. نو ته به هله پوه شې چې څومره په مصیبت اخته شته او څومره صبرناک. څومره په مصیبت اخته خلک شته او څومره صبرناک. ته یوازې نه یې، له تا پرته ډیر ناروغان شته چې له مودو راهیسې د دردونو په بستره اوړي را اوړي او د زګیروي دروند غږ یې راخیږي چې په لیدو به یې تا ته خپل مصیبت لږ ښکاره شي. د زندانونو تورې کوټې او څمڅې له داسې بندیانو ډکې دي چې له کلونو راهیسې لمر په سترګو نه دی لیدلی. دوی ته په کتو باور ولره چې دا د نړۍ د مؤمن لپاره د زندان په څیر ده. دا دنیا د مؤمن لپاره د دنیا په څیر ده. نو د خپل غمونه د هغو په لیدو باندې کم کړه. مسلمانه وروره، مسلمانې خورې، له خپلو مصیبتونو سره ځان داسې عادي کړه لکه یو صحرایي اوښ چې په ډبرو او ازغیو هم چوکیږي. خپل مصیبتونه د چاپیریال له خلکو سره پرتله کړه. تر تا له مخه د زمانې په مسیر کې تللو خلکو ته پام وکړه. تا ته به هغوی په پرتله ځان روغ رمټ ښکاره شي چې په هغو څومره مصیبتونه تیر شوي. وګوره د اسلام ستر لارښود محمد رسول الله ته چې غاښونه شهیدان کیږي، په سپېڅلي بیبي منافقان تورونه لګوي او یا تنه یاران شهیدان کیږي. کوډګر، کاهن، لیونی او دروغجن ورته ویل کیږي. دغه یو ازمیښت و چې دی ورسره مخ شوی و. او د رسول الله نه مخکې زکریا علیه السلام وژل کیږي. په ونه کې په سر باندې اره راځي، په خپل بدن باندې 2 ټوټې کیږي. ابراهیم اور ته غورځول کیږي. عمر، عثمان، علی رضی الله عنهم په همدې تګلاره تللي دي او د خپل ځانونه یې شهیدان کړي دي. نو دا د راحت نسخه ده چې هغوی ته وګوره ستا مصیبت به کم شي. الله څه وایي؟ ام حسبتم ان تدخلوا الجنه ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم الباساء والضراء. آیا تاسو دا انګیرئ، تاسو دا فکر کوئ چې همداسې به جنت ته ننوځئ؟ په داسې حال کې چې لا تر اوسه پر تاسې هر هغه څه نه دي تیر شوي چې له تاسې نه پر مخکینیو مؤمنانو راغلي وو. پر هغو ستونزې راغلې وې، کړاوونه ورته رسېدلي ول او کړاوونو هغوی لرزولي ول. نو په هر حالت کې څه ووایه؟ حسبنا الله و نعم الوکیل. الله ته د چارو سپارل او په هغه توکل کول، د هغه په پریکړه باندې خوښېدل، پر هغه ښه ګمان کول او د هغه په ژمنه باوري کیدل او د مصیبت د ختمېدو انتظار کول د ایمان سترې میوې او صفتونه دي. نو د خپل مصیبت په داسې نسخه باندې لرې که حسبنا الله و نعم الوکیل. کله چې ابراهیم علیه السلام اور ته وغورځولی شه نو هغه داسې ویل چې حسبنا الله و نعم الوکیل، زموږ لپاره الله کافي دی او هماغه ډیر ښه کارساز دی. الله رب العزت ورته اور ګلزار جوړ که. زموږ ګران پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغه یاران چې کله د قریشو لخوا ګواښ سره مخ شول نو هغو داسې ویل چې حسبنا الله و نعم الوکیل والله ذو الفضل العظیم. زموږ لپاره الله کافي دی او هماغه ډیر ښه کار جوړونکی دی. الله ډیر ستر لورونکی دی. انسان د خپلې کمزوري له امله نشي کولی یو په یو له حوادثو سره پهلواني وکړي، هیڅکله نشي کولی. خو دا چې دی به په خپله ستونزه او ضعف الله ته عرض کوي، د خپله ستونزه او د خپلې عاجزي عرض او وړاندیز به الله ته کوي او په الله به توکل، په الله به تکیه کوي. وعلى الله فتوکلوا ان کنتم مؤمنین. په الله ډاډه اوسئ که تاسې مؤمنان یاستئ. په الله باندې ډاډه اوسئ که تاسو مؤمنان یاستئ. څوک چې غواړي د خپل ځان خواخوږی شي، څوک چې غواړي د خپل ځان خواخوږی شي نو پر قوي، زورور او غني رب دې توکل وکړي او همدغه خبره د خپل شعار وګرځوي چې تل لپاره دې وایي حسبنا الله و نعم الوکیل، حسبنا الله و نعم الوکیل.
که د ظلم له زور او د دښمن له شور څخه ویریږي نو غږ وکړه چې حسبنا الله ونعم الوکیل وکفا بربک هادیا ونصیرا. نو هغه چې سینه پراخه وي، غمونه په شا تمبوي، مصیبتونه درنه لرې کوي، د الله په ځمکه سیر او سفر کول دي او د کائناتو په غوړول شوي کتاب کې د قدرت قلم ته زیرنه ده چې د وجود پر صفحاتو یې د ښکلا شهکار وګوري چې الله دا مخلوقات څنګه پیدا کړي دي. نو له واره له کوره راووځه، وړاندې او وروسته، ښکته او پورته، لوړ او ژور، ونو او غنو، غرو او رغو کې فکر وکړه چې دا خو یو ذات ده چې دا یې پیدا کړي دي. همدا اوس دې له سترګو د ناپوهي تورې پردې لرې کړه او د کائناتو په ننداره کولو کې سبحان الله ووایه، نو ډېر څه به ترلاسه کړي. الله به درنه غمونه لرې کړي. طبیبان دا لیکي څوک چې د نفسي سقالت ښکار شي، په هغه باندې نفسي درونتیا راشي، پر سترګو یې تیاره راځي، کور پرې تنګ شي، نو هغه دې سفر وکړي. له همدې امله راځه راوځه د الله په کائناتو کې سوچ وکړه. ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار. او د آسمانونو او ځمکې په پیدایښت کې غور او فکر کوي مؤمنان. هغوی په غیر ارادي توګه غږ کوي، چې کله فکر وکړي نو په غیر ارادي توګه غږ کوي چې زموږ ربه دا ټول شیان تا بېزاره او بې مقصده نه دي هست کړي. نو دا نسخه ده دې لپاره ده، د علاج نسخه ده چې خپل مصیبتونه او دردونه د ستانه لرې شي. د الله په کائناتو کې فکر وکړه، د نورو غمونو، د نورو مصیبتونو ته وګوره، په تا به خپل مصیبت کم شي. د الله نه توفیق غواړم.